da lui avevo fungi alla talapa spesa nena ma da giovane non arriva alla rifi bison dron lidon cori dun cu salamun o niki limi umani uahmo pahe da khus wali mahmad halim fedai aga khabara rad kra chi gua ki yau amerikai قراداتی د خوست ولایت له مرکز تختول شوی په ټوله کې دوی د رسنیو سره په مرکه کې ویلي دي چې دغه کس په کابل ښار کې بې درکه شوی دی خو یو امریکایی بیا په خپلو خبرو کې له ایسوسییټډ پریس اژانس سره بله خبره کړې او هغوی د حقاني شبکې نوم اخیستی دی او دوی ویل چې په خوست ولایت کې د حقاني شبکې ډله فعالیت لري او د دې خبرې شونتیا او امکان موجود دی چې د سولې د روانو خبرو د سو په تاش کولو یا له منځه وړلو یا هر عقل په دې کې د خنډ او ځنډ راوستو له امله دی دغه کار طالبانو ورپورې تړلو ډلو ټپلو کړی اصلي او اساسي بحث دا دی چې د تر اوسه پورې ولې د دغه شخص چې امریکایي د تختولو حتی هغه ځای او سیمه لا نه ده مشخص شوې خو د حکومت خبرې هم تاسو اورېدلی دي چې هغوی هم دا تایید کړی ده چې دغه کسان چې دي یا دغه کوم ځای چا په اړه چې پوټونه نشر شوي دي هم مشخص ځای نه دی په نښه شوی د سولې پر خبرو د دې خبرې اغېزمنتیا شته او کنه او د دغسې کړنو تر شا اساسي لاسونه د چا دي ولې غواړي دغسې کړنې ترسره کړي د هر لار ته به هم اشاره کوو په بحث کې به ستاسو ټلیفوني اړیکې هم راسئ په دې هیله چې تر پایله موږ سره پاتې شئ په ننني بحث کې ځانته نه یم درونه او قدرمن میلمه فیضي زادران د چارو شنونکي راسره د ته خره غلاس وایم وخت په خیر او وروسته هغې به ورسره خبرې اترې پیل کړو زادران صاحب ستړي مه شئ وخت مو په خیر خوشحاله اوسئ سبا اون صاحب تاسو ته ستاسو د ټلویزیون ټولو درنو لیدونکو ته سلامونه علیکم علیکم السلام زادران صاحب پیل به له دې ځینه وکړو په ټوله کې چې د دغه شخص تختونه د دغه امریکایي قراداتي ویل کیږي چې د دوه تختونه ځینې خلک د سیانګيري چې واکه د سولې په پروسه باندې به ناوړه غیزه ولري یا ځینې خلک غوړي په لوی لاس د سولې پروسه ثبوتاش کله منځه ویسي ستاسو نظر په دې اړه سره بسم الله الرحمن الرحیم سباون صاحب لمړی به لدی پایل کوم چې د افسوس ځای ده چې موږ افغانان زموږ لپاره د افغانانو د سرونو پرې کول زموږ لپاره د افغانستان رانغول زموږ لپاره د خپل وطن جوړول د خپل هسته یو پوپانا کول یعنی د افغان لورو لپاره زه فکر کوم چې اړینه خبره نه تاسو وګورئ راځئ چې نږدې تاریخ ته لاړ شو وګورئ د شردرک پیښه چې تقریبا درې میاشتې مخکې وشوه او د سولې مذاکرات له بمبست سره مواجه کړل سولې مذاکرات یې وځنډول درې میاشتې په دې درې میاشتو کې به څومره افغانان وژل شوي وي تاسو دې ته فکر وکړئ دا یوه خبره دوهم خبره دې ته راځئ چې زموږ لپاره انسانان هغه ارزښت چې په نور نړۍ کې لري یا د امریکا لپاره لري یا د نور نړۍ لپاره لري متاسفانه چې دغه انساني ارزښتونه زموږ لپاره ارزښت نه لري دا د تعصب خبره ده په دې کې هیڅ شک نشته دا کار په لوی لاس د امریکا متحده ایالات او د هغوی متحدینو کړی وي د هغوی په واسطه شوی وي دا کار که آی اس آی کړی وي چې په افغانستان کې د سولې په اصطلاح مینهوال نه دي دا کار کاینه ایرانی استخباراتو کړی وی چې د امریکا سره هم ټکر لري او نو غړي په افغانستان کې مثلا سوله وشي دوی دلته باید وبخړي کې او مایان پکې ونیسي زه فکر کوم چې شونه ده دا چې د افغانستان خاوره اوسنۍ افغانستان د نړۍ د ټولو استخباراتو هغه ځاله ده یا هغه میدان ده چې د نړۍ ټول استخبارات افغانستان ته پرته له بلنې د بلنې لیک افغانستان ته راغلي دي او په افغانستان کې د افغانانو په سرونو باندې فوټبال کوي شک نشته په دې کې چې بیا یو وړه بهانه چې دغه دی یو انجینر تختول دی چې لا تر اوسه پورې تاسو وویل دا خبره چې طالبانو لا دا خبره نه ده منلې چې دا کار طالبانو کړی دی نو دلته غرضي لاسونه دي هغه لاسونه طالبانو هم خپل پلاوی ټاکلی دی چې په دې اړه باید تحقیق وکړي څېړنه وکړي تر څو معلومه کړي چې دا کار چا کړی دی راغلو دې ته چې غرضي لاسونه دلته شته هغه نه غواړي چې په افغانستان کې سوله نو زما هیله غوښتنه هیله مې دا ده غوښتنه مې دا ده د افغان په صفت باندې که رښتیا هم متحدین د امریکا متحده ایالات او دغه متحدین لیواله وي دې لپاره چې سوله په افغانستان کې تامین شي نو په دغسې وړو تختونو یا وړو یا مثلا افغانان د ورځې سل نفره په اصطلاح شهیدانېږي د دوی یو نفر که له منځه لاړ شي د سولې د خبرو ودرول دا زه فکر کوم په لوی لاس د امریکایانو یوه بهانه ده چې نه غواړي افغانستان کې سوله تېره تبادله به ستاسو په یاد دي کله چې د حقاني شبکې یو مهم غړی او د دغه ډلې یو ډیر مهم کس انس حقانی چې کله خوش فکر نه کوي چې دغه ډل ټپلو هم موندلې د کچیرته یو امریکایي وګړې تر لاسه کی یا چیرته د بل کوم هیواد یو وګړې تر لاسه کی کده شي په بدل کې د دوی مهم غړي او د ډلې ټپلو مهم کسان خلاص شي کله چې د سولې خبره پیل کیږي سباون صاحب واضح خبره ده معلومه خبره ده لیدونکي اوریدونکي د پټي باندې قضاوت کوي په دې کې تبادله هم شته په دې کې د اسیرانو آزادول هم شته په دې کې هر څه شته نو بیا ضرورت دې ته نشته چې
که د جنگ تابعه لري، هغوی غواړي چې وجنګېږي، خپل جنګي اسیران په دې پلمه باندې راخوشي کوي، د تبادلې په پلمه باندې راخوشي کوي. دا بېله لار ده، دا بیا د سولې لار نه ده. د سولې مذاکرات د افغانانو د اسهانو غولول، د افغانانو خپلول، زه فکر کوم دا لویه جافه ده، هم په اسلامي لحاظ، هم د مدنیت د قانون په لحاظ باندې لویه جافه ده چې د انسانانو سره کېږي. نور عام افغانان، عام وګړي، نور زه فکر کوم چې د نورو ټپونو حوصله نه لري. افغانستان نور تر پزې پورې رسېدلی، افغانان تر پزې پورې رسېدلي دي. هر لوری که دا لوبه کوي، هغه که طالب دی، هغه که امریکا دی، هغه که د نړۍ نور غرضي مملکتونه دي، که زموږ همسایه مملکتونه دي چې په افغانستان کې لاسوهنه کوي، دې خواته که دولت دی، د دولتي چارواکي دي او که نور دي چې په هره بهانه باندې سوله سبوتاژ کوي، یا نه غواړي په افغانستان کې سوله تعمین شي، یا په دغه تختونو سره غواړي چې په اصطلاح خپل جنګي اسیران دوی آزاد کړي، افغانستان کې جګړې ته دوام ورکړي، پس د سولې مذاکرات بیا معنا نه لري. نو په زغرده د ایران وکوي چې زموږ جنګ دوام لري، موږ به جنګ تر هغو پورې کوو چې تر څو خپل اهداف او موخو ته رسېدلي وو. په کابل کې چې دغه څو ورځې به تاسو یوه خبره اورئ، زدران صاحب، چې کله دغه د دوو طالبانو د ډلې یا د شورا د غړو د کوټې شورا یا د پاکستاني طالبانو ویل کېږي چې دوه غړي وسلوالې نامعلومې ډلې چې خلک هدفي وژنې هغوی ترسره کوي، هغوی وژلي. حکومت هم دا خبره وکړه چې د هغوی د خوانه وژل شوي دي. دې خوا بیا امریکایي وګړی تختول، یا د ده په کابل یا په خوست کې په ټوله کې. زدران صاحب، څه فکر کوئ چې په لوی لاس د دې خبرو نه معلومیږي چې اصلا د سولې اراده د دغه ډلو ټپلو ترمنځ نه ده موجوده، او دوی هم په خپله ویشل شوي دي؟ که ستاسو هدف د طالبانو د ویشلو نه وي، زه به یو څه مخالفت وکړم په دې کې. زه اگر چې د طالب وایم نه یم، او د هغوی د ګټ یا د منافعو ساتونکی هم نه یم، اما حقیقت دا دی چې د عامو خلکو له انظار نه باید پټ پاتې نه شي. حقیقت دا دی چې د طالبانو درې مثاله ما مخکې هم دغه راوړي وو، بیا هم دغه غواړم چې درې مثاله موږ ته راوړو. موږ راوړو زمونږ میډیا، زمونږ حکومت د تل لپاره کله چې د امریکا رسنۍ کومه خبره کوي، زموږ لپاره هغه سره ختوي، زموږ لپاره هغه بیخي یعنې داسې یو څه وي چې هغه تصدیق شوي یو څه وي. کله چې د امریکا ولسمشر څه خبره کوي، زموږ حکومت په اصطلاح هغه مسیر ورسره خپلوي. اصلا حقیقت په دې کې دا نه دی. راځئ چې یو بحث ورباندې وکړو. تېر اتلس کالو ته یو ځغلنده کتنه وکړئ. راځئ، زما هدف د دې خبرې نه ده، زدران صاحب، چې ستاسو خبره خو په خپل ځای ورته دوام ورکوي. زما هدف کلي دا و چې ځینې ډلې نه غواړي په لوی لاس د طالبانو، حکومت او امریکا ترمنځ فاصله ایجاد کړي او سوله ثبوتاش کړي. همدغه ته راځم، دغه ته راځم. ما مخکې وویل چې د افغانستان نه متاسفانه د نړیوالو لوبه هغه ډګر جوړ شوی دی چې دلته له بدنلیک پرته یو څوک راځي په اصطلاح لوبه کوي. افغانستان هغه قلعه، د قلعه هغه دیوالونه چې موږ درلودل په اصطلاح هغه نړېدلي دي. زموږ سرحدات تاسو وګورئ چې د کونړ په ماڼوګي باندې، د کونړ په نورو سیمو باندې، په ګوشته باندې، په پکتیا باندې، په نورو ځایونو باندې د پاکستان راکټ باران کېږي. اما زموږ متحدین دلته شاشدره کې زموږ شاته ناست دي. راځو دغه ته غرضي لاسونه دلته شته. اما د طالب دغه ویشنه زه فقط یو څه غواړم چې رد کړم. هغه دا دی چې طالب درې مثالونه زه ورکوم. په دغه درې مثالونو سره زه غواړم چې ووایم چې طالب ثابت دی، طالب لا تر اوسه پورې ویشلی نه دی. طالب یو خبره ده، اما د چاپ خبره باندې موږ دغه وایو چې طالب ویشلی دی. څوک دي چې دا خبره راته کوي؟ دغه زموږ هماغه غربي متحدین دي، هغه زموږ په اصطلاح سپورټ کوونکي دي، هغه زموږ ملګري دولتونه دي چې زموږ لپاره دغه مسیر ټاکي چې حقاني شبکه. تاسو راځئ اول، تاسو به د تېر اتلس کاله د خبره وایئ چې حقاني نیټورک یا شبکه دلته موجوده ده. تختونه د انجینیر تختونه هم په حقاني شبکه پورې تړل کېږي. اما تاسو راشئ چې کوم انتحار شوی دی، انفجار شوی دی، چېرته انتحاري حمله شوې، چېرته ډله ییز په اصطلاح برید شوی دی، همیشه لپاره غرب ویلي دي چې دا د حقاني شبکې کړی. زموږ دولتي مسؤولین هم دا خبره تاییدوي، زموږ رسنۍ هم د دوی له قوله همدا خبره کوي. اما تاسو به نه وي اورېدلي هېڅکله له یوې رسنۍ څخه، ستاسو د رسنیو په شمول باندې، د یوې رسنۍ څخه ما نه دي اورېدلي چې یو څوک راپورته شوی وي، غږ یې اوچت کړی وي، د رسنیو سره یې مرکه کړې وي چې زه د حقاني شبکې وایاند یم یا د حقاني شبکې غړی یم، او دغه کار موږ ترسره کړی دی. د هغو مسؤلیت ټول طالبان په غاړه اخلي. د تیر کال اوربند ته که موږ نظر وکړو، درې ورځې اوربند وشو، هېڅ یو طالب، هېڅ مخالف د طالب چې موږ وایو چې نظامیان مخالف دي، موږ وایو چې د سیاسیونو سره نظامیان په یوه لاره باندې نه ځي، تاسو به نه وي لیدلي چې هغوی راپورته شوي وي، له کوم ادرسه یې غږ اوچت کړی وي چې په قطر کې کومه سیاسي ډله چې ناسته ده مذاکرات کوي د طالب په نمایندګۍ. دا زموږ نمایندګان نه دي. دا دوه. دریمه موضوع، دریم هغه څه دي چې د طالبانو په یووالي دلالت کوي. دوه دلایل مې درته وویل. دریم دلیل دغه دی چې طالبان یووالی لري، اتحاد لري، د دوی مذاکراتي ټیم، د دوی په اصطلاح اوربند و مذاکراتي هیڅ مخالف په دې باندې پیدا نه شو. زه فکر کوم چې له دې ادرسه که موږ دا خبره وکړو، دا به بې ځایه نه وي چې طالب یو لاس دی لا تر اوسه پورې. هو،
بهرانیان دي چې ویش کوي او اوس راځم تاسو خبرې ته چې دلته وب خریدي د افغانستان په ستر ټول شیرازه ماته ده مونږ هغه پاوز هغه استخبارات چې باید ویلرو متاسفانه په غرخم باندې نړیوال دوستان موږ سره مرسته نه ده کړې چې مونږ په خپل باندې ودرې چې مونږ د خپل هیواد مستقلانه څارو کو دغه په ستر دښمن معلوم کو دښمن چې کوم ځای ترخ نه کوي دغه معلوم کو چې څوک ده د څه لپاره فقط خبره په دې کې ده چې دښمنان دلته راځي لوبې کوي هغه د طالب په نامه باندې غوښتوي تاسو مونږ تاسو مخکې نه مخکې دغه دوستانو په اصطلاح دغه غربي دوستانو همدغه ګاونډیو هیوادونو دا چیغې کړي دي چې په افغانستان کې زموږ ولسمشره ته دغه چیغه کړې ده چې په افغانستان کې شل تروریستي ډلې نور هم فعالیت کوي کله چې دلته شل تروریستي شبکې وي نو طبعاً چې طالب کله امتیاز اخلي کله راځي سوله کېږي د افغانانو قتل قتال کمیږي د طالب واسطه باندې سوله په افغانستان کې تعمیرېږي هغه ډلې چې د بهرنیانو لخوا په اصطلاح د همدې لپاره ګمارل شوي دي چې د سوله پروسس وبتاش کې کارونه به دغه ډلې کوي چې د بهرنیانو لخوا تاسو وایي چې استخدام شوي دي زادران سره به ولې د افغان حکومت سره طالبان په دې نه پوهېږي چې کار بهرنۍ ډلې کړی او مشکل له افغان حکومت سره لري حتی مخامخ خبرو ته به ناظرېږي ښه دلته خو ګوره دوه خبرې دي ما مخکې درته وویل چې دا خبره په لوی لاس د امریکا متحده ایالاتو په اصطلاح وویشل شي هغه که خپل دریځ دانی ولای چې افغان حکومت زه دغه یو لوری یم مونږ دواړه مسالې تا سره فقط دواړه په میز باندې حلو دغه په خپل حالت وویشل شو افغان حکومت هم په دې باندې اصطلاح توافق درلود توافق په دغه و چې دوی خپل اعتراض جګ نه کړي نه مونږ هم دغه مذاکرات غړي چې مونږ دغه مذاکرات نه مدو خبره په دوه ځای تقسیم شو چې دوه برخې د امریکایانو سره د طالبانو په اصطلاح مذاکرات په غو باندې توافق کې د امریکایانو شتل دي د امریکایانو ته تضمین ورکول دي چې د امریکا په خاوره د افغانستان لوري په اصطلاح نه کې وروسته افغاني بین الافغاني خبرې شروع کیږي کله چې بین الافغاني خبرې شروع کیږي دغه موضوع ټول رنګاړي کوم لدی تشویش لرو چې دوی د افغان حکومت سره په جګړه کې دي دوی د افغانانو سره په اصطلاح مذاکرات تر کې دي دا په خپل دوی هم رات کړي دي نړیوال هم وایي مونږ هم وایي ټول دا خبره کوي شي نه په دوه هم برخه کې چې کله بین الافغاني خبره شروع کیږي دغه څه چې مونږ لرو هغه په دې میز باندې اما یوازې له بهرنیانو سره یا د امریکا د متحده ایالاتو سره چې کومې خبرې دوی لري هغه د افغانستان د حکومت مبارزه دي هغه دوی خپل خبرې دي چې د امریکا سره په اصطلاح سره سره نظر سره یو ټلیفوني اړیکه اخلو لیدونکو اوریدونکو سوي هله مت لته سودا د ګراوند لیدونکو او درنو اوریدونکو کله چې موږ سره اړیکه نیسي د رادیو او تلویزیون غږ موچیت کوي او سم موقعیت نه سره اړیکه ونیسي ورسره لاغي پوښتنه او تبصره لمون او لږ زمونږ له قدرمن ملمن مطرح کوي سلام وخت مو بخیر سړي ماشالله السلام علیکم وعلیکم السلام سوق لکم زنه امین الله د روزګار څخه امین الله خان د روزګان اړیکه مولا مې سره پلی شو سلام وخت مو بخیر سړي ماشه سوق لکم زنه مهرباني سوق نو مو راته واخلې ستاسو جګ راځي مهرباني خلیل احمد رور ستړی ماشي وخت په خیر نظر پښتنه او تبصره در سره مطرح کړه الحمدلله زبی کی روغ رمټیم نظر پښتنه او تبصره مو دغه دې زه د خپل څور کې دا نه څه سلامه دا به کنه افریقا شروع کړي به افغانان ختمي دي افغانان خپل د افریقا څخه ختمي دي حکومت کې هغه طرف کې هغه طالبان هم پاکستان مستر وزیر له پاکستان د خپل د امریکا یو پروژه ده دا چې یو څو دې راغلي څه دي زه به تاسو ته د خپل څور کې دا نه کوم چې دا چې څه پاتې دي او طالبان څه طالب ورکول کیږي د مخدریه مې د ټلیفون مې وښول کیږي ما خپل څور کې دا نه څه دي زه به خپل څه ته سلام کور مو ودان خلیل احمد در غندام سلام وخت مو بخیر سړی ماشه که زما غغلری مهرباني وکړئ مهرباني سوک لکم زنه مانا خو ژوندې او تیر اذن نه اروان مال زیاته دي جمبري نه مېړي کني و جوړ جانا هیڅ کم چې دوه جوړ وسګي مهرباني وروره نظر پختنه او تبصره در سره شریک کړئ
سلام وخت مو بخیر سړی مشه نمنو اړي مهرباني څوک لکم زنه وعليكم السلام قاضی زاده ارمان قاضی زاده مایوان سړی کا په تاسو سره چې ما سره فریش و یو بل اړي کا خلم سلام وخت مو بخیر سړی مشه وعليكم السلام څوک لکم زنه سره پرې کېږي نن نه پوهېږم زدران سره بړي کې خپله دومره ډېرې دي زه نه پوهېږم کوم اړیکه واخلم په دې هیله چې تخنیکي ستونزې تخنیکي همکاران حل کړي او اړیکې په سمه توګه ماته راشي سلام وخت مو په خیر ستړي مشئ که زما غږ لرې مهرباني څوک له کوم ځنه اړیکه هم پرې شو یو بل اړیکه ستاسو د شپه په خیر څوک له کوم ځنه معلم صاحب سلام شو وخت په خیر انشاءالله او یو سلام تاسو باندې کوم یو سلام تاسو هم کاته باندې په دې کې د شلو غوډو او ښه شپه مو خیر خوشاله اوسې کور مودن نظر او تفسیر مو سره شریک کړئ قدر من استاد مننه نظر مو ته غو نظر درو جان چې مون خو دا نظر درو جان چې خپل از وظیفه کې ما دی ورسنې ترسکې کې ما ور دې ملي کې ما آیا دا غلې په خو د وایې چې کوم یو تاسو شوې دا او تاسو خیاله او هغه غلې ولسمشنه دا ملي کو نظر و آخره کې لدوانه زادر صاحب ارغندم نه خلیل احمد رور اړی کني ولی و مخکې لدی چې نور اړی کو تورو ګرځم غواړم لته سو و پختم چې غوی ول چې زما د سترګو لیدلې حال ده چې پاکستان طالبان روزی یا تروریستان روزی امریکا او د غوی نړیوال مرستندوی هیوادونو ورسره مرسته هم کوي او په نتیجه کې موږ افغانان وژل کیږو پولیس تر هغه به د نور ورونو اړی کو تر شم مهرباني ویل ما په دوه ګوتو نه پټیږي حقیقت دی پلمړي سر کې کله چې امریکا او متحدین افغانستان ته راغلل لولسمشر تر کشره پورې له ځوان تر بوډا پورې له سپین سرې مور تر وړې ماشومې پورې د ټولو په خوله باندې همدغه و چې موږ افغانان له چا نه متضرر له پاکستان نه دا امریکا ته ویل کېدل د هغوی متحدینو ته ویل کېدل په نړیواله سطحه باندې دغه بحثونه راپورته کېدل دغه خبرې کېدلې اما متاسفانه چې زمنګ نړیوال متحدین د کالا هغه نړیدلې 2400 کیلومتر په شاوخوا کې نړیدلې هغه دیوال چې لګوندی هیواد پاکستان سره زمنګ د ډیورن په هغه منحوسه کرخه چې د انګلیس له خوا د افغانانو یا د پښتنو په شتار ایستل شوی و د دغه کرخې ساتنه یې له دې خوا دوی ونه کړه نه افغان پاوز د دې جوګه کې چې موږ وکولای شو چې په ښه شان سره دغه څار وکړو هغه هلیکوپټرې ولرو هغه جنګي وسایل ولرو چې موږ وکولای شو چې دغه کرخه دغه پوله وساتو دغه نړېدلی دیوال وګورو چې په دې دیوال باندې څوک افغانستان ته دغه کلا چې دیوال نه دی څوک راځي دلته نړیوالو دوستانو باوجود دې چې د افغانستان سره د افغانانو سره د مرسته ونه کړه پاکستان ته یې په بلیونونو ډالر ورکړه تر څو د تروریزم تر نامه لاندې دغه جګړه کې د انګرېز هغه منحوسه نقشه چې په اصله دوی د افغانستان یا د افغانانو د ویشلو لپاره طرحه کړې وه هغه تقریبا عملي کړي یعنی عملي بڼه ورته ورکړي د دوی پوځیان راورسېدل د افغانستان سرحد ته یا څه راتېر شول د افغانستان خاورې ته د منحوس کرښه هم راواوښتل تاسو وینئ چې په دې منحوس کرښه باندې هغه د اغزن تار روان دی اغزن دیوال روان دی دا د چا دا د امریکا متحدینو چې له موږ سره دوستانو په جامعه کې افغانستان ته راغلي زه دا منم ورسره دوست سره چې د پاکستان په خاوره کې چې کوم ټریننګ ورکول کېږي مخالفینو ته افغانستان ته راستول کېږي دلته انتحار او انفجار کېږي دغه د پاکستان په یوازې توګه دغه جګړه پر مخ نشي بیولای د دې شاته یو څوک دي البته دغه زموږ متحدین دي چې دوی بلیونونه ډالر ورکړه هم یې دوی راورسول هغه څه چې دوی درلودل هغه نقشې ته او هم د افغانستان لپاره هغه مخالفین چې هغوی روزي هغه تمویل او تجهیز یې د پاکستان په لاس باندې کېږي دوی په مستقیم لاس کې پیسې نه ورته ورکوي یا تجهیز دغه د کرښې خبره یا په عموما دا د ډیورن لاین خبره چې کله یې او کله د فرضي کرښې خبره راځي په دې د دیوال جوړولو خبره راځي ستاسو خبره بودیجه ورته ورکول کېږي
د افغانستان د حکومت عکس العمل باید څه زادران سره څه فکر کوي تاسو چې کچیرته د اغزن تار وایم چې په ټوله کې غیر قانوني دی ولی دوی هدا اقل یو غد نه پورته کوي یا مخنیوی ولی نه کوي دغه کار ښه افغانستان حکومت د افغانستان عامو خلکو په خپل وار سره چغې وکړې په نړیوالو باندې غږ وکړ مظاهرې وکړې زموږ ځوانانو شهادت ته پې ورسېدل زموږ سرحدي قوا ځوانان هلته پې شاهدان شول زموږ قومونه په متضرر شول ټاپیان شول زخمیان شول د وطنه په اواره شول افغانانو دغه اغزن تار په څو ځایونو کې په اصطلاح پرې کړ قطع یې کړ اما کوم دی هغه غوږونه چې دغه خبره واوري کوم دی هغه غوږونه زموږ متحدین فقط په افغانستان کې کارغلي د خپلو اوږدو اوږدمهالو موخو لپاره په افغانستان کې دلته میشته دي د افغانانو د درد لپاره متاسفانه چې دوی کوم هغه اقدام چې باید کړی وای نه یې دی کړی نه یې د صحت په ډګر کې کړی دی نه یې د فرهنګ په ډګر کې کړی نه یې د معارف په ډګر کې کړی دی نه یې د افغانستان سره د افغانستان د پوځ په پښو درولو کې کړی دی نن زموږ سره د جنګي وسایلو هلیکوپټر تاسو به یوه ورځ خبر اورېدلی وي چې یو نیم سل هلیکوپټر چې له افغانستان سره دوی وعده کړي وه هغه هم 500 ډېره مننه ځدران صاحب چې وخره سره خلاص دی کور مودن کور مودن سلامت اوسئ خدای دې وکړي چې افغانان له دې نه انتباه واخلي دواړه دوی هم طالبان هم په د مذاکرات په مېز کې ني افغانان په خپله مذاکره وکړي تر څو د وطن په خپله جوړ مننه ځدران صاحب لیدونکو اورېدونکو خبرونه هم دومره وه تر بیا ښه چاره